چې آی ډي ایم کنفرم شو مارکیټ اگین بریک اپ سټرکچر وکړو دلته انټرا نه مخکې ګورو ښه دلته موږ میپینګ سٹارټ شو دا موږ سره لو راغله دا موږ لو پوینټ راغی ٹھیک شو او موږ اوس آی ډي ایم ګورو چې کوم ځای کې موږ سره آی ډي ایم شوی دی کو دلته وګورئ موږ سره آی ډي ایم دلته کنفرم دی کنه دا دی ما سره دلته آی ډي ایم کنفرم شو آی ډي ایم نه پس پس څه ګورم نه آی ډي ایم نه پس پس چې آی ډي ایم وشي نو دا مارکیټ مو سره نشته زه به ګورم خپل ډیسیژنل آرډر بلاک دلته دا ما خپل ایکسټریم فایند کوم صحیح شو دا ما سره څه شو زما ایکسټریم آرډر بلاک شو دا ما سره پکې راغله زما اف وی جی ګوره دا من سایډ بار دا من سایډ بار دا من سایډ بار دا کو ګوره مارکیټ مونږ سره بریک شوی دی په دې کینډل نو دا مونږ سره څه شو اف وی جی شو ښکاري ده کنه مارکیټ څه چل کړی دی دلته اوس ګوره ښه په دې ایزی پوینټ باندې پویو مارکیټ مونږ سره اف وی جی ټیپ شوی دا مارکیټ راغی کنه اوس دې کې لا مارکیټ مونږ سره دلته غیب دی دا نشته نو مونږ ویټ کوو چې څه چل وکړي مارکیټ صحیح شو دا مونږ سره ایکسټریم آرډر بلاک شو اوس په مونږ ډیسیژن آرډر بلاک هم دې کې ګورو کنه دا ما سره کوم آرډر بلاک شو دا مونږ سره ډیسیژن آرډر بلاک شو دا مونږ سره څه شو دا مونږ سره شلو سوري یو منټ دا ویکو ته دی ښه دلته کومونګ ګورو ګوره دې سره بل غور سره ګورې دي شي نو ترخه دا ګوره دا ویکه کراس کړی دی وګوره چې ویکه کراس کړی دی مونږ سره آرډر بلاک دا بلیک کینډل نه ده مونږ سره آرډر بلاک دا کینډل ده ورته دی وړو شینو ته چې ګورې نو لږ مایند به دې په ایزي کلیر کیږي نه دا مونږ سره د آی ډي ایم لاندې مونږ سره څه شی دی اف وی جی دا کو نه ده اوس ګوره دې ده دې پوینټ ته ګوره په دې ایزیلی پویو مونږ سره مارکیټ څه چلو کو مارکیټ مونږ سره راکو شو ګوره ایگزیکټ دا سکوپ دی ښه اوس سکوپ څه ته وایي ګوره مثال مونږ سره داسې یو کینډل رااله که نه ټیک شو دې کې مونږ سره یو کینډل داسې راکو شوه آرډر بلاک کې ټیک شو او بله کینډل داسې رااله نو دا مونږ سره سکوپ نه دی سکوپ پاله وي چې مارکیټ دا دلته راغلی وي د دې ویک هم دا آرډر بلاک ټیپ کړی وي او ورپسې د دې ویک لیکویډیټي بیا دا اخیستې وي او بیا کنفرمیشن دی چې دا مونږ سره سکوپ شو نو دا اوس مونږ سره سکوپ دی کو نه دی ګوره کینډل رااله آرډر بلاک یې ټیپ کو ورپسې نیکسټ کینډل د دې کینډل لیکویډیټي واغسته او سیکنډ تھرډ کینډل مونږ سره څه وکړو کنفرمیشن ډن شو چې کنفرمیشن ډن شو اوس ګوره وړوکی ټایم فریم پرېږي د زه ته په غټ کې لمروز دې کې لګیم کنه غټ ټایم فریم کې ما په دې دی باندې ایگزیکټ په دې پوینټ انټری واغسته زما ایسل دلته راغی د دې سکوپ لاندې او زما ټارګټ په سی آل ټایم های بریک اپ سټرکچر سونه مې ګین کو ون ریشو اوس ګوره آرډر بلاک یې ټیپ کو مونږ دلته کنفرمیشن ډن شو انټری مو واغسته ګوره مارکیټ اومېکټیو مارکیټ دی مونږ ما پرې د کار وکړ صحیح شو آرډر بلاک یې ټیپ کو سونه ګین کو مونږ ته 2.03 ټیک شو کنه اوس ما دا پروفټ ګین کو صحیح شو دې نه دې د کیو وته خو ما سره کو دلته وګوره بریک اپ سټرکچر بیا کنفرم شو کنه زه اوس نور پروفټ کوم کنه نور مارکیټ کو سټډي کوم اوس ما سره دلته لیکویډیټي سویپ شو خو د لیکویډیټي نه بار دلته ما سره بریک اپ سټرکچر کنفرم شو اوس په څه کوم مخ کې وړو کې ټایم فریم کې کوزه شفت کېږم کنه وړو کې ټایم فریم ته زما انټری د دې ځای نه جوړیږي زما اس ال بیا دلته راځي زما انټری جوړیږي د دې ځای نه نو بیا زما ټریډ 1:10 1:9 راکې ماته خو زه د صرف په غټ ټایم فریم خیمه چې ما سره 1:2 کنفرم ډن شو ها اوس مخ کې راځو نیکسټ ټریډ بوز ګورو ما سره بریک اپ سټرکچر شو د بریک اپ سټرکچر د وجه ما سره لو کنفرم شو دا پوینټس به ریموو کم اوس نیکسټ مومنت ګو بریک اپ سټرکچر شو بریک اپ سټرکچر د وجه مونږ سره راغلل زمونږ لو کنفرم شو ټیک شو لو کنفرم شو چې زمونږ لو کنفرم شو او مخکې مونږ سره شو آی ډي ایم به ګورو کنه اوس په مونږ آی ډي ایم ګورو اوس کو آی ډي ایم زه وګورم ما سره آی ډي ایم دلته نه دی شوی
دا ما سره IDM نه دی IDM کنفرم شو صحیح شو خو اوس زه دلته ګوره یو پوینټ دی IDM چې کله مونږ سره په ویکو شي کنه مونږ په ټریډ کوو یو خبره ٹھیک شو IDM چې مونږ سره په ویکو شي مونږ په ټریډ کوو اوس دلته مونږ سره په ویک باندې شو خو د دې انټری جدا ده صحیح شو هغه مونږ څنګه کوو هغه جدا طریقه دا ورته بیا چرته ایکسپلین کوم صحیح شو خدا پرېږده دا صرف ډیسیژنل او ایکستریم اورډر بلاک ته ایکسپلین کوم اوس دلته مارکیټ راغی واپس ته چلو شو مارکیټ مونږ سره څه وکړل چینج اف کیریکټر یې وکړو ویې کو ویې نه کو چې چوچ مونږ سره وشو نو اوس په زه لاندې IDM ګورم نو چې لاندې IDM ګورم نو ما سره IDM دې پوینټ باندې نه راځي چې IDM ما سره په دغه پوینټ راځي ځکه دلته پول بیک نشته دا انساید بار دی نو چې ما سره IDM په هغه پوینټ راځي نو IDM اون شو زما ټمپرری لو څه شوه بریک شوه چې ټمپرری لو بریک شوه نو ما سره IDM شفت شو چرته دې ته شفت نه شو چې IDM ما سره شفت شو نو ما سره دې کې IDM کنفرم شو چې IDM ما سره کنفرم شو نو ما سره اوس شو لو کنفرم لو معلومه شو ویلډ لو راغله اوس چې ویلډ لو راغله از ډیسیژن اورډر بلاک ګورم او دلته مارکیټ راغی ما سره دا یو ډیسیژن اورډر بلاک پروت دی کو زه دې ځای نه منټري واخلم کنه زما SL دلته راځي زما TP 1:2 چې تزو باسم as a new trader خو بهترین ماته پروفټ ګین شو کو ګین نشو 1:2 کې او دلته ګوره ښه کوم ټریډ دلته هولډ کړو کنه نو ورته ګوره موږ ته کافي مومنت دلته مرا کړی دی خو شوي کنه SL کو لګ موډیفای یو صحیح شو SL لګ په طریقه باندې کوم SL دلته زموږ SL هم وو صحیح شو او د دې ځنه به یو 6 پیپس برک دی 6-7 پیپس کنه نو اوس 29 دی د 36 کې एकदम 36-37 کې ما کې خود ماته تر کم ځای پورې مومنت راکو نو ماته سونه راکو 3.83 پروفټ راکو تقریبا څومره پیپس راغلل کو زه وړو کې ټریډ اخلم نو ماته 70 پیپس راغلل 76 پیپس ګینه ماته سونه راغلل 135 پیپ مومنت راغی مارکیټ خو لیټس سی دا پرېګه دا اوس مونږ سره ډیسیژن اورډر بلاک بیا مارکیټ راغی ایکستریم اورډر بلاک یې سکو فیل کو لیکویډیټي بیس باندې دلته چې آل ټایم های لیکویډیټي واغستا خو کافي مومنت بیا هم راکړی خو لیټس سی مونږ سره په ډیسیژن او ایکستریم اورډر بلاک اوس دلته ګوره ښه مونږ سره مارکیټ اگین دلته چینج شو چوچ اگین شو ما سره دلته چینج اف کیریکټر شو صحیح شو اپ ټرند کنټینیو شو چې ما سره څنګه چوچ شو ما سره خپل لو کنفرم دا های هم های به مونږ په سبا نه کنفرم کو په IDM لیټس سی ما په IDM کم ځای واغستو IDM ما سره راځي په دې پوینټ ما سره IDM نه راځي خو IDM نه دی شوی صحیح شو چې IDM نه دی شوی موږ مارکیټ مخکې ویټ کو چې څه چل شي دلته ټمپرری های بریک کړه دا مخکې مارکیټ روان دی ما سره څه شوی دی دلته ټمپرری های بریک کړه دا نو ما سره IDM دلته شفت شو چې ما سره IDM شفت شو ما سره د کې IDM کنفرم شو چې IDM کنفرم شو ما سره های راغله های کم ځای راغی دا ویک ټاپ ما سره های راغله خو دلته څه چل شوی دی ما سره لیکویډیټي اگین سویپ تا کو سویپ نه ده بیا چې لیکویډیټي ما سره سویپ شو نو چې دلته وګورم ما سره دلته څه چلو شو بریک اف سټرکچر شو چې بریک اف سټرکچر شو اوس بل ته ګورو یو منټ ها بیوس دا لمر پرېږه دا پوینټ ما سره دلته IDM کنفرم شو نو زه اوس ایکستریم او ډیسیژن اورډر بلاک نه ګورم زه به دلته څه وګورم دلته به زه معمولی دغه ډرا کم څه اورډر بلاک ایکستریم اورډر بلاک ما سره دا راځي ته د برنم کته شړم به ډیسیژنل والا بیا ایکستریم والا داسې ته کته شي ښه دې کې وړه معمولی غونډه کې فیجی ور سره پراته ده خل ته ګوره ویني کنه معمولی غونډه کې دا ښکاری نه نو دا به مونږ از د کمباین واخلو اورډر بلاک سره ٹھیک شو دا مونږ فیجی واغستا خدا مونږ سره واپس اگین پینډینګ پاتې شو مخکې د مارکیټ کې اوس مونږ ډیسیژنل اورډر بلاک هم ګورو چې مونږ سره څه چلو شو اوس دلته وګوره IDM په وکو شو هیوی مومنت مونږ ترا کړی دی دا وګوره صحیح شو کنه دا مونږ سره یو انټری جوړیږي کوم مونږ انټری واخلو دلته دې کې ته وګوره دلته ګوره ښه ماته انټری میلاو شو ما دلته نه واغستا دا زما سره راغلل SL راغی او دا زما TP
ګوره کو دلته زه بریک اف سټرکچر ټي پی موالم کنه نو عموم 1:1 ماته ملو دی او کو دې دې پورې زه واخلم ماته سونه ملو دی 1:5 4.5 ملاوي هغه ټایم به تر مارکیټ سچويشن ته ګوري چې ماته سمره پورې راکې 1:2 ایز ا نیو ټریډر ته ګین کول شي 1:2 ته ګین کا ته اوزه اړه بغیر ریسک نه تیوزه دا وګوره 1:2 ته د مارکیټ نه چې څنګه دومره ګین کې ته د مارکیټ نه اوټ شه اوس مونږ سره بیا اگین څه چل شوی دی راغلی دی مارکیټ او څه چلے کړی د مونږ اډر بلاک دا یو دی ٹھیک شو ایکسټریم اډر بلاک او ډیسیژن اډر بلاک ټیبینګ نه کوي خپ قلار ته ویټ ورته وکا دلته ما سره بریک اف سټرکچر شوی دی بریک اف سټرکچر شوی دی نو ما سره دا څه چل شوی دی خپل مونږ سره دلته زمون لو کنفرم شوی دی ٹھیک شو لو سره مونږ دلته چوچو شو چینج اف کریکټر شو چې چینج اف کریکټر مونږ سره څنګه کنفرم شو نو مونږ به آی ډی ایم بیا ګورو چې آی ډی ایم ما کم ځای به مارک کوم آی ډی ایم پسې به زه ګرځم چې مونږ سره آی ډی ایم کم ځای شوی دی ښه چې آی ډی ایم مونږ سره دلته وشو دا مونږ سره لیټ سی چې دلته آی ډی ایم شوی دی یا نو ښه مارکیټ راي ګوره پول بیک یو خوړو بیا اگین انساید بار بیا هم انساید بار دا هم انساید بار صحیح شو نو مونږ سره پول بیک بار راځي ټیک شو چې پول بیک مونږ سره بار راځي نو مونږ به سوکو خپل دغه به شفت کو آی ډی ایم مونږ سره بار دی آی ډی ایم نه دی شوی مونږ سره مارکیټ راغلی دی او ټمپرری لو یې بریک کړی دا چې ټمپرری لو مونږ سره کم ځای کې بریک شوی دا په دې پوینټ بریک شوی دا نو مونږ سره آی ډی ایم چرته رالو چې دلته بریک تا نو آی ډی ایم مونږ سره راغلو دې پوینټ لا دلته رالو کنه چې آی ډی ایم ما سره دلته کنفرم شو لو مونږ سره رااله خپل چې ما سره زما لو رااله ما سره دلته سو شو زما لو کنفرم شو چې لو کنفرم شو زه به د بره نه څه کوم خپل ایکسټریم اډر بلاک خپل ډیسیژن اډر بلاک وغیرہ به دغه مارکینګ کوم صحیح شو دې څنګه لحاظ وي نو زه به دلته وګورم مثال ما سره دلته آی ډی ایم شو آی ډی ایم سره ما سره دلته ډیسیژن اډر بلاک په کار دی صحیح شو اف وی جی وسره نشته ما سره نشته دلته ما سره دا یو ډیسیژنل اډر بلاک راځي صحیح شو کنه دا ما سره شو ډیسیژنل اډر بلاک دا ور سره شولا اف وی جی ٹھیک دی کنه دا ما سره صحیح شو اډر بلاک شو سیکنډ زه بوس ایکسټریم اډر بلاک هم فایند کوم ایکسټریم اډر بلاک په دلته لاست تراشه دا ما سره ایکسټریم اډر بلاک دی ٹھیک شو دا ما سره اف وی جی شو پکې دوانه په یو ځای مارکم چیز دی ښه اوس مارکیټ راځي څه چل کوي مارکیټ لومبه دلته را روان دی دلته مارکیټ څه چلو کو معمولی اونده کې ټیپ کړی دی کو دلته وګوره معمولی اونده کې ټیپ کړی دی خو دلته وګوره موږ سره کنفرمیشن نه دی ډن صحیح شو کنفرمیشن موږ سره ګوره یو کینډل رااله دویمه کینډل په ویک رااله دریمه کینډل ته کنفرمیشن ډن دی زیاتره کسان دلته اس ال ام وای خپل اس ال ام لګي کنه مارکیټ دلته ندی ټریډ والی دلته خپل اس ال لګي او مارکیټ بر لاړ شي اس ال تی وای زیاتره خلک پکې خپل از وړو کې رنګ سکالپ گین کی ٹھیک شو سچويشن سره خبرې اوس دلته راغی د ایکسټریم اډر بلاک شو موږ سره څه چل کړی دی مارکیټ ټیپ شوی دی انفارمیشن هم ډن دی مارکیټ واپس تللی دی د فیل کړی دی بیا راغلی دی مارکیټ بیا ټیپ شوی دی بیا کنفرمیشن خو دلته کو تو ګوره آی تھنک دلته ها برابر مومنټ سوم شوی دی ښه 30 40 په د سکالپ ته خو کولیوزی صحیح شو دلته هم ته اوس خو د سکالپ خو کولیوزی دا ګوره 30 40 په دلته مومنټ را دلته دا پویوم دلته دا سی وی کنه کوم سره مثال دی کې اف وی جی وی کنه مارکیټ دلته موږ سره کنفرمیشن دی کې ډن شو کنه په دې پوینټ باندې دې بلیک پوینټ باندې نو موږ بس وړو کې ټایم فریم ته لاړ شو وړو کې ټایم فریم کې داسې مومنټ راغلی وی ګوره موږ سره مارکیټ داسې روان وی داسې مثال ټیپ شو نو اوس مارکیټ په دې چل را روان یې دسی ٹھیک شو کنه نو موږ دې کې اوس مثال دی کې کنفرمیشن ډن دی په وړو کې ټایم فریم کې نو موږ دې نه ډایرکټ ټریډ نه لو موږ وړو کې ټایم فریم ته لاړ شو ولته اف وی جان داسې مارک کو دا بلک بلیک کلر کم داسې پکې موږ وړي وړي اف وی جان مارک کو دي کې خامخا اف وی جی امبیلنس پروتي نو موږ به مارکیټ سره څه کوو چې موږ سره مارکیټ لاړ شي او دی اف وی جی کې داسې یو کینډل کلوز کی صحیح شو یو ویک موږ لدا سره راکی ټیپ کی او سیکنډ کینډل موږ ته کنفرمیشن ډن کی او داسې کلوز شي لاندې نو موږ دې ته بیا ټریډ اخلو خو موږ سره مارکیټ دلته څه بیهیویر کړو موږ سره داسې یو کینډل جوړ کړو او نیکسټ کینډل تله و دې فیل کړو
د دې چې کوم order block هغه هم فیل کړو بیا چې نیکست کوم کینډل لاړه هغه هم فیل کړو ورته دی کنه نو دې کې ټریډ کې دې نشو زیاتره خلکو کنفرمیشن باندې شاید دې کې ټریډ وخلی وي دا وی اس ال هم لګیدلی دې کې کنفرمیشن ډن شو دی وته ایز اس ال لیکدلو د زیاتو کسانو به داسې شوي وي صحیح شو دلته به ټی پی کېدلی چې دا خو بس کنفرمیشن د ایکسټریم اډر بلاک دا به هیوی موومېنټ کوي یہ لو ټارګټ کړی وي سم غټ کېدلی وي دلته اس ال لګي ټیک شو سیکنډ ټریډ بیا څه چلو شو خو دې کې وته څه کې ویټ پکې وړو کی ټایم فریم ته چې فی جی کی کنفرمیشن درګي بیا و ټریډ اخلي صحیح شو اوس سیکنډ ټریډ واپس د دې های لیکویډیټي واغستا اوس مثال دلته موږ سره کنفرمیشن ډن شو د دې کې موږ سره اف جی کې لاړو ټیپ شو اف جی کې موږ سره کنفرمیشن موږ ته دې نه ملاو شو اوس په موږ سره موږ دې نه اف جی کې ټریډ ملاو شو دې نه پکې کې ناستو صحیح شو یا زموږ اس ال دلته اف جی سره خوا کې راغی یا کو ځان ډیر سیف ساتي نو ستا اس ال بلک بار راشي صحیح شو اف جی ټولې به کور کا اوس کو ته دلته وګورئ کو زه دې کې مثال کېدم د دې نه بره او زه دې تراشم 1:2 ته ګین کوم نو دې پورې زه د ټریډ نه خو کولې 1:2 ما ګین کړه او وته ان 2 کینډل کې زموږ ټریډ وین شو او سونه پیپ سم ګین کړل اوس چې د اس ال د ټریډ موډیفیکیشن چل درځي ټریډ مینجمنت چل درځي نو ته دا ټول لګوم ګین کولې شي دې پورې بم ګین کولې شي دلته هم ګین کولې شي صحیح شو څنګه بګین کې اس ال ټریل کا اور پسې خپل ریسک ریوارډ ریشو مزیدار خپل 100% ته ټریډ نوزا هغه بیل یو طریقه دا یو بیل سیکوینس هغه باندې تم پروفټ ډیر ګین کولې شي هغه دې کې اوس نه ډیسکس کوو به چرته بعد کې ډیسکس کړو چې لایو ټریډ تر وړي صحیح شو